the name of Allah, the most kind and most merciful, hello dear students, how are you doing today? I hope you are doing great. Welcome to our today's lesson from grade 11, English book, Unit 10, Lessons 7 and 8, Part 1. You can open your books on pages 151 and 152. د لوی څښتن تعالی په نامه ګران زده کوونکو څنګه یاست؟ هیله ده چې روغ او جوړ سئ. انګلیسي ټولګي ته ښه راغلاست. څنګه تاسو پوهېږئ د نن ورځې لوست مو د 18 ټولګي انګلیسي کتاب څخه لسم څپرکی 1 او 8 لوست دی لومړۍ برخه، او تاسو به د خپلو کتابونو 151 او 152 پاڼه راخلاصه کړئ او راځئ چې نن ورځې درس پیل کړو. Before we start our today's lesson, let's take a short look what we have studied in previous lesson. مخکې له دې چې نن ورځې درس پیل کړو، ښه به وي چې تېرې ورځې درس ته یوه لنډه کتنه وکړو. You know, my dear students, in previous lesson we have studied one section which was revision. لکه څنګه تاسو پوهېږئ د تېرې ورځې لوست کومه یوه برخه ولوستله، هغه هم د ریویژن یا تکرار برخه وه. نو ګران زده کوونکو، د ریویژن تکرار په برخه کې موږ ریپورټډ سپیچ په اړه وغږېدو چې څنګه موږ کولی شو ځینې ریپورټډ کوېشن، هغه ډایرکټ کوېشن، هغه مستقیم پوښتنې چې دي هغه ریپورټډ کوېشن ته یا غیر مستقیم پوښتنو ته واړو. دا اسانه طریقه وه چې هلته موږ بیلګې کار کړې او دې برخه کې موږ کورنۍ دنده هم درلوده. هیله ده چې پاتې برخه مو ترسره کړې وي او هغه جملې چې پاتې وي هغه مو تکرار کړې وي او لیکلې وي. نو ګران زده کوونکو، راځئ چې ورشو د نن ورځې درس ته. زموږ د ملاتړ لپاره د بیګم اکاډمیک چینل له ځان سره سبسکرایب کړئ، بیا د شرنګنۍ تڼۍ کېکاږئ ترڅو زموږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ. Let's see. In today's lesson we are going to study one section which is revision. نو د نن ورځې په درس کې هم یو برخه لولو، هغه هم د ریویژن یا تکرار برخه ده. د ریویژن تکرار په برخه کې به څه لولو؟ Let's move on the main subject of our today's lesson. نو راځئ چې درس اصلي موضوع ته ورشو. Before that, just pick up your pens and notebooks and write the key points in our today's lesson. If you have any question at the end of the class, you can ask me. ښه به وي چې تاسې قلم کتابچه در سره اماده کړئ، مهم ټکي در سره ولیکئ، یاداښت یې کړئ او داسې درس په جریان کې کله کومې پوښتنې سره مخامخ کیږئ درس په وروستیو شیبو کې وپوښتئ. ریویژن یا هغه د تکرار برخه ده. نو دلته وایي stories from the Olympics. هغه داستانونه یا کیسې له اولمپیک څخه. نو دا څه ډول دلته کیسې دي؟ نو دې باندې به په دې اړه به په دې درس کې پوه شو چې کومې مهمې پیښې په اولمپیک کې رامنځته شوي دي. نو لومړۍ پوښتنه چې دلته شوې ده، look at the title and the picture on page 142. How often do the Olympics take place? Do you think the passage has one story or more than one? خو تاسې د 142 پاڼې سرلیک او تصویر ته وګورئ. څو ځله اولمپیک ترسره کیږي؟ یعنې هدف یې دا د اولمپیک لوبې دي چې څو ځله ترسره کیږي. ستاسو په نظر دا متن یو داستان لري که له یوه څخه زیات داستانونه، یا له زیاتې پیښې لري یا له یوې څخه زیاتې پیښې لري؟ نو دلته موږ ګران زده کوونکو دویم پوښتنه شوې دا به ولولو چې څه وایي. Find the beginning and the end of the passage. How many lines are there? د متن هغه پای او وروستۍ برخه پیدا کړئ، وګورئ چې دلته څو کرښې راغلي دي. دا دویم پوښتنه ده. او دریم پوښتنه شوې look at the cartoon, the funny picture on page 155. و تاسې د 155 پاڼې کارتون یا خندا لرونکي تصویر ته وګورئ. نو دلته وایي in what year did the story happen? وایي په کوم کال کې دغه پیښه شوې ده یا رامنځته شوې. What do you know about the story without reading it? او تاسې د دې داستان په اړه پرته له لوستلو څه پوهیږئ؟ یعنې په څه پوهیږئ پرته له دې چې دا ولولئ. نو دا پوښتنه دلته شوې. څلورم پوښتنه لولو look at the top of page 155. د 155 پاڼې پورتنۍ برخې ته وګورئ. How many stories are there about the Olympics games in 1964? نو د
څلوېښتم کال د اولمپیک لوبو په اړه څو داستانونه موجود دي یا څو کیسې موجودې دي. What do the cartoons tell you about these stories? او کارتون د دغو داستانونو په اړه څه درته وایي؟ دا بله پوښتنه ده. او داسې پنځمه پوښتنه شوې ده How many stories are there on page 155? د 155مې پاڼه کې څو داستانونه موجود دي؟ What do the cartoons tell you about these stories? او د کارتونیان چې دي یا کارتون چې دی د دې داستانونو په اړه څه درته وایي؟ نو همداسې بله پوښتنه دلته څه How many stories are there on page 155 and 156? How many cartoons are there and what do the cartoons tell you about these stories? نو دلته وایي چې 155مه 156مه پاڼه کې څو داستانونه یا کیسې یا پیښې موجودې دي، څو کارتونیان هلته موجود دي، یا هغه کارتون ته وایي. او دا کارتون د دغه داستانونو په اړه څه درته وایي؟ Number 7. At which Olympics games these stories had happened? دا داستانونه یا دغه پیښې د اولمپیک په کومو لوبو کې پیښې شوي دي؟ او دلته وایي لکه دې برخه کې an athlete from Suriname څخه یو ورزشکار a boxer who was too heavy یو سوک وهونکی چې ډیر وزن یې درلود C a cyclist carrying a bowl of soup هغه باسکل چلوونکی چې کاسه سوپ یې لیږداوه D gift offered to a Greek runner هغه ډالۍ چې د یوناني ځغاستي ورزشکار ته ورکړل شوي او همداسې a medal that fell into the lake هغه مډال چې جهیل ته ولوید an angry boxer یو غوسناکه سوک وهونکی two English men and had a boat two English men and a boat دوه انګریزان یوه کښتۍ او Spanish دلته وایي H Spanish soccer team د اسپاني فوټبال یو ټیم. نو دغه لوبې دي چې دغه پیښې چې دلته ترسره شوي. نو ګران زده کوونکو دا پیښې هلته شوې وي په اولمپیک لوبو کې دا پیښې رامنځته شوي دي. وروسته په اړه ولولو چې دا پیښې څه ډول رامنځته شوي او دا یو کیسې دي یا مهمې کیسې یا داستانونه دي چې په اولمپیک کې رامنځته شوي. Let's move on to the second section B. Try guessing the meaning of these words. وای د دغو هڅه وکړئ چې دغو کلمو د معنا په اړه فکر وکړئ. These new words are from stories from the Olympic Games. دغه کلمې نوې کلمې چې دي د هغه داستانونه یا هغه پیښې چې په اولمپیک کې رامنځته کېږي له هغو څخه دي. Look carefully at each one and read the words beside it. هر یوې کلمې ته په سمه توګه وګورئ او د شاوخوا کلمې ولولئ. Then answer the question to show you have understood the word. نو وروسته تاسې څه وکړئ؟ هرې پوښتنې ته ځواب ورکړئ په دې چې تاسې پوه شئ چې یعنې وښئ چې تاسې په دې لغات یا کلمه باندې پوه شوي یاست. ښه دې برخه کې ګرانو زده کوونکو نوټ او یاداښت دی. Do as much as you can in 15 minutes. هر څومره چې کولی شئ په 15 دقیقو کې دا کار ترسره کړئ. Then complete the exercise for homework. او دغه اکسرسایز یا تمرین چې ده دا کورنۍ دندې لپاره تاسو څه کوئ؟ تکمیل کړئ. یعنې دا مو کورنۍ دنده وي او تکمیل کړئ. ښه ګران زده کوونکو راځو لومړۍ کلمه دلته راغلې ده marathon. For the 1896 games in Athens, the Greeks were very keen for the 40-kilometer marathon to be won by a Greek. Many gifts were offered. The Greek runner who won accepted most of the gifts. ماراتون خو ګران زده کوونکو دلته یې ویلي چې دا یوه لوبه ده. نو په اتن کې په 1896 کال کې دا د یونانیانو لخوا دوی هڅه کوله ډېره علاقمندي درلوده چې هغه 40 کیلومتره کومه چې دغه لوبه ده دا ویشي او دې ګټونکی شي او داسې زیاتې ډالۍ هم وګټلې او دغه کوم
منډې چې وي منډې وهونکی یا ځغاښتې څوک چې هغه د ځغاښتې منډه ترسره کوي نو یا منډه وهي که ساده وي هغه څوک چې منډې وهي نو هغه زیاتې دغه ډالۍ ومنلې. اوس دلته کلمې په اړه توضیحات لولو. ماراتون کلمه څه معنا ورکوي؟ مستقیمه معنا د لانګ ریس فار رنرز، یوه لوبه ده چې هغه ډیره فاصله باید طی کړي یا ډیر واټن باید طی کړي، هغه د منډو لپاره ده. نو د بیز آف سم دی. ښه ګران زده کوونکو همداسې ورځو. دویمه کلمه راغلې کټل، دریمه راغلې ګوډز او څلورمه کلمه راغلې جیلري. نو دلته money gifts were offered. There was life supply of shapes, haircuts, bread and chocolates beside cattle, sheep, goods and jeweler. نو وای البته زیات ډالۍ ورکول کیږي، د هدف ده اولمپیک لوبو کې زیات ډالۍ ورکول کیږي او دغه ډالۍ چې دي هغه د ویښتو اصلاح کول دي، د ګیرې د خریلو د ماشین پلونه یا هغه ماشینونه دي، ډوډۍ ده، چاکلیټ دي، همداسې دا د دې څنګ کې چې نور څه ورکول کیږي هغه لکه غوا، وری، وزې او جواهرات. نو دا اولمپیک کې راځي. اوس دلته پوښتنه کړې which of these is cattle. یو له دغو څخه وای دا هغه څه دي؟ غواګانې دي. نو کټل تاسو به اوس وګورئ چې دلته کوم یو دي؟ د سیز آف سم دی. تاسو هغه عکس یا پکچر کې ګورئ. which of these are goats. له دغو څخه لاندې کومې وزې دي؟ نو تصویر کې ګورئ د ایز آف سم دی، تاسو به هغه په نښه کړئ. او بله پوښتنه چې دلته which of these is jewelry. له دغو څخه کومې ګاڼې دي یا هغه جواهرات؟ نو د بی پکچر یا هغه تصویر سم دی، دا به په نښه کړئ. نو راځو پنځمه کلمه دلته په دې برخه کې هم راغلي لکه مری، شپږمه کلمه ډاټر and against the law. نو دلته را متن کې راغلي one rich man said that the winner could marry his daughter. The Greek runner who won accepted most of the gifts except for the daughter. He already had a wife and it is against the law for a Greek to have more than one wife. وایي هغه پیسه‌دار کس وویل چې هر چا چې دغه لوبه ویوړه نو کولی شي د لور سره واده وکړي. همداسې وایي یوناني ځغاښ منډې وهونکي دغه لوبه یوړه او زیاتې ډالۍ ومنلې، قبول یې کړې یا زیات ډالۍ ورکړل شي پرته له دې د هغه له لور څخه. او همداسې هغه یوه میرمن درلوده او دا د قانون خلاف په یونان کې دا د قانون خلاف دی تاسې له یوې څخه زیاتې میرمنې ولرئ. نو دلته راځو د مری کلمه به وګورو. when a man marries a woman she becomes his. کله چې یو کس له میرمنې سره واده کوي نو هغه یې د څه کېږي؟ وایف. هغه میرمنې دغه کس څه کېږي؟ وایف becomes his wife، یعنی هغه یې میرمن کېږي. نو دغه د ډیز آف سم دی. بله دلته د ډاټر په اړه راغلی دي چې ویلي a man's daughter is his. ښه دلته یې په دې برخه کې ویلي دي ګران زده کوونکو چې د هغه کس هغه لور چې وه female child او هغه څه د هغې هغه لور وه یا یې دغه مانسو اولادونو څخه ګڼل کېده. نو همداسې د against the law کلمه به هم ولولو چې څه وي. against the law means وایي د قانون خلاف داسې معنا ورکوي. نو دلته سم ځواب یې په نښه کوو prohibited، یعنې له هغه څخه باید مخنیوی وشي. کوم کار چې د قانون خلاف وي له هغه څخه باید څه وشي؟ مخنیوی وشي. اتمه کلمه دلته راغلې tournament. دا کلمه تاسې وګورئ ګران زده کوونکو. he didn't realize that Olympic games were taking place. و هغه په دې باندې پوه نه شو چې د اولمپیک دا لوبه ترسره کیږي. he thought that the competition was a local tennis tournament. و هغه د فکر کاوه چې دا لوبه چې دا د لکه یو محلي لوبه ده، لکه داسې چې کوم محلي لوبه چې په ټورنمنټ کې ترسره کیږي. tournament is a kind of او ټورنمنټ څه ته ویل کیږي؟ a kind of competition. نو د لوبې یو ډول دی. د لوبې څه دی؟
یو ډبل دی نو د سیز اف سم دی دا به تاسې په نښه کړئ. نو ګران زده کوونکو if you're ready, let's do a quick recap of our today's lesson. In today's lesson we have studied one section which was revision. نو راځو د نن ورځې درس لنډیز ته لکه څنګه تاسو پوهېږئ د نن ورځې په درس کې مې یوه برخه ولوستله هغه هم د ریویژن برخه. د ریویژن په برخه کې موږ ځینې لومړی پوښتنې شوي او په بله برخه کې مو دلته کلمې راکړل شوي چې کلمې به باید د کلمو په اړه کومې کلمې چې شاوخوا راځي په اړه فکر وکړو او دقیقه او سمه معنا یې پیدا کړو. دا مو د نن ورځې په درس کې ولوستل. My dear students, don't forget, at the end of today's lesson, you have homework. Your homework is so important. You have to try your best to do your homework as much as possible. ګران زده کوونکو هېر مو نشي د نن ورځې درس په وروستۍ شېبو کورنۍ دنده لرئ. هڅه وکړئ چې کورنۍ دنده په سمه توګه ترسره کړئ. Pick up your pens and notebooks and write your homework for tomorrow. اوس مو قلمونه کتابچې اماده کړئ او ولیکئ سبا ورځ لپاره کورنۍ دنده. Just see راځئ چې وګورو homework. What are the most important tips which must be taken into consideration before reading the passage. هغه مهم ګامونه څه دي کله چې موږ یو متن لولو هغه باید په پام کې ونیسو یا په نظر کې ونیول شي. چې متن ولو او مهم ګامونه هغه څه دي مخکې له لوستلو د متن هغه باید موږ په نظر کې ونیسو. دا مو کورنۍ دنده دا به راپیدا کوئ او سبا ورځې بیا زه ګورم. ښه ګران زده کوونکو دا و د نن ورځې لوست. هیله ده چې یو څه مو ترې زده کړي وي. تر راتلونکي لوست هم په الله سپارم. په مخامخ ښه د بل درس له پیل وړاندې لنډه دمه اخلو.